إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مندو ستاسو دی کلیو دی محل باندې نن رب العالمین د طرف نلوی فضل او احسان وشو چې الله تبارک وتعالى ستاسو وجوتا نن د قرآن کریم هغه دولت د قرآن کریم تلاوت او د قرآن کریم حفظ الله ستاسو وجوتا نصیب کو. امام شافعی رحمت اللہ علیہ نم بتاسو اوریدلی دا د مذہب امام دیر لوی عالم تیر شوی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کتاب اولی کو شکل کتاب اولی کو نخپل شاگرد تیوی وسدا کتاب پما اولولا یعنی تی وایا و زبای اورم اسنه چی دی کتاب کی ما غلطی کری چکل اور تشاگرد اغا کتاب الوستو امام شافعی سے ووریدو امام شافعی سے پکی پڑھیرو غلطو باندی خبردار چی دی پزای میں دانی کلیوی دا میں دسیلی کلیوی دا میں دسیلی کلیوی شاگرد تیوی بیارا باندی الولا شاگرد پہ بیا آغا کتاب الوستو وائی وراو پی امام شافعی رحمت اللہ علیہ پکی بیا غلطے راویستلی او بیا پیرے شاگرد کتاب بولی پا امام شافعی سے بانی امام شافعی سے برکوٹے سڑے نہ دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کتاب دے او بیا پیرے امام شافعی رحمت اللہ علیہ پا غلطے باندے خبردار کی ہری پیری سرا کتاب کی غلطی مخی تراوزی امام شافعی رحمت اللہ علیہ زان توائی وی شافعی داستا کتاب دے دا زکا دا غلطون ڈک دے و دا غلطون نپاکی گی و دنیا کی واحد یو کتاب دے چاگی اول کے اللہ ویلی دی چے ذالک الکتاب لا ریب فیہ دا دسی کتاب دے کہ دے کہ شک شبہ نشت دے ودا واحد دا اللہ کلام دے کہ دے کہ غلطی نشت دے دور دسی کتاب نشت چاہے کی بغلطی دے قرآن دا اللہ کلام دے لا ریب فیہ و دے کہ ہس شک شبہ پا قرآن کریم کی نشت دے دا طول دا اللہ صفت تے دا اللہ خبری دی دا اللہ تعریف تے و دا اللہ پی جنگلی دا قرآن کریم. تاسو بلی دلی قرآن کریم کی یو سورت تے سورہ یوسف نمی دے آگئی کی رب العالمین دا یوسف علیہ السلام واقعہ ذکر کرے دا. یوسف علیہ السلام چکل دا مصر والی مقرر شو